طبعاً كنسل. مزيد نه ده کریړو ده پاره ده خروي وای ده کریړو ده پاره ده سوري ته کوم کړي دي بده کې په کریړې نه نوځي ده خیره څخه لس منټه او موږ دلته په دې سین کې ورکو او به ګورو چې کوبه چې سکیږي ٹھیک دے جی مہربانی ہم کے خود جی جب لگا شبوں اس کا پھر چیک کروں يا خانا جی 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 پروگرام ترا پتر کاڑے کے پڑوڑے کے پسلات کے بدی یو شی کی لگا دے ریکارڈ رہا بولے انشاء اللہ غلطی رہا تھا انا دا شی کو کرے بس تا دکان نم پتی سین تے گزار دکان سن بس تا ختم ہے انشاء اللہ اس کا دکان لے سن تے ختم ہے جو پل جوڑ کو اور کوئی چنا ہے کہ ترقی ہو جی ہاں مزید ہو
دیوچی پولی خر خوردی خارا دخول ادرکم نه راولې په موبایل کې ادرکم مرګل شه وته نو ورولې تمه دا ته ورګه کجو لا پاسه په ور واچو پروگرام کینسل اورې ډوړې خو به موږ نه صحیح تا کمال لگا سے وڑا پدا سوال بولے شو کوئی گے پدے پدے کی جوڑ کا پدے کے دے دے تے وڑا کا نہیں بازا دے تے وڑا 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 چو یہ تو بیٹا چند سالن دتا وی تو ہنے تک رہا نہیں شہر سے جی دے اللہ تپ کو چوی ہے خدا پاک تارا ہوتے